د دنیایي علم د دنیایي علومو چې کوم پروفیسر دی هغه ته زه دا 15 دانې شړۍ ما ورته راوړي دي دا ورکومه نو دا ستا دپاره دی ګیس خو نه لرې ګیس نه لرې ماښام چې بیدېږې نو تا ته د دغه شړیو ډېر سخت ضرورت دی نو قدرمنو د دنیا ستر عالم د دنیا د علم ستر عالم جید عالم پروفیسر هغه بزګر دی دی د دنیایي علومو د زراعت د شیشتو د کروندې د غنمو چې هر فصل کیږي هر میوه کیږي پاکه سیب دی که انګور دی د دې ماهر دی دا روزي او د ده په برکت باندې نن موږ غنم خورو میوې خورو انګور خورو او دنیا چې ده هغه زرعي علم چلی دا نور علمونه پر خپل ځای باندې خو دا دنیا پر زرعي علم ولاړه ده انګور به یې غنم به یې خوراک به یې او خوراک دا سړی تیاروي زما چې په دنیا کې کوم سړی خوښ دی هغه بزګر دی او بزګر ته زه د دې دنیا د دنیایي علومو پروفیسر وایم تر دې غټ عالم نشته او دا دنیا چې د بزګر چلی د بزګر دغه بیلچه یې چلی دغه بیلچه دا دنیا چلی موږ ته خوراک پیدا کوي موږ ته هر ضرورت پوره کوي نه یوازې موږ چې میږی کوم شی خوري چینجی کوم شی خوري حیوانان غواوې پسونه دا هم دی تیاروي نو بزګر ته سلام سور سلام بابا سره ولاړ یم چې بزګر دی ما ویلې د دنیا چې ما ته کوم معتبر سړی دی زه چې چاته مات یم څوک منم هغه بزګر دی تاسو وایئ چې نو په دنیا کې دونې انسانان دي ته بزګر ته ولې تسلیم یې دا د 12مه میاشته دسمبر 14 تاریخ دی دا د سارس دا اوبه لګوي ګور دا وینې په دا شپېشتو او له دې سره د زراعت تجربه شته چې غنم څنګه کرل کیږي په کوم وخت اوبه کیږي هغو ته انبار څنګه ورکول کیږي باغونه په کوم وخت باندې د انګورو تاک بیري کیږي د باغو تجربه ورسره ده یعنی د زراعت مکمله تجربه ورسره ده د دې دنیا چې کوم عظیم علم دی د دې دنیا هغه زراعت دی او دی د زراعت پروفیسر دی د زراعت پوه دی او دا دنیا چې د زراعت چلی السلام علیکم حاجي صاحب ښه ژوند ته خیر دی جوړه ښه څنګه دی یخ دی هوا ډېر یخ نو دا ګټ ورته لري دا شپېشتو ته مطلب دا رشکې ته تاوان نه کوي دا اوبه راشنه کېږي د ژمي خو ژمی دی دا 12مه میاشت دسمبر ورته وایي نن یې 14 تاریخ دی